حضور فرمای هغه یو سړی چې نه خو نیکي خوښوي نه نیکي دته خوند ورکوي نه دی نیکي کوي او که نیکي ته پاته شي پې باندې غمجن نه وي دا سړی الله نه خوښوي. نو ما عزتمندو الله فرمایي فاما سعدوا ففي الجنه هغه چې نیک دي دا به په جنت کې وي دا به په جنت کې وي زما د راحتونو په کور کې وي. نو نیک بخته سړی هغه دی چې کم سړی نیکي خوښوي نیکی سره محبت کوي نیکی ته نږدې راځي نیکوکارو سره کینی نیکوکار دته خوند ورکوي د هغوی شانتې چال چلن هغوی شانتې گفتگو هغوی شانتې ناسته هغوی شانتې خپل کرکټر کردار جوړوي دا سړی الله ته خوښ دی او دا داسې خوښ دی. بني اسرائیلو کې یو کسو کلمه یې نه وویلې موسی علیه السلام به چې تقریر کولو نو موسی علیہ السلام جلالی پیغمبرو جلال جذبے کے بے تقریر کولو غصہ کے سترګې بے تک کے سریش پہ مخ مبارک پہ سرخ جلال کے بے واض و نصیحت کولو. نو هغه یو کس د موسی علیہ السلام په دې جلال او په دې محبت او په دې انداز باندې مین شو چې موسی علیہ السلام به لاړو تقریر به وشو نو دی به د قوم خلقو ته ودرېدو موسی علیہ السلام داسې کوي داسې انداز دی داسې لاس رچوي داسې کوي. الله رب کریم ته د دغ سړي دا ادا دومره خوند ورکړو چې دته الله د ایمان دولت ورکړو او بې حسابه یې دته بخښنه نصیب کړه. هغه نیکانو په طریقې لاړو نیکي خوند ورکړو نیکي چې کم سړي خمیره خوږوي چې کم سړی خټه خوږوي چې کم سړی ماده اصل خوږ وي هغه ته به نیکي خوند ورکوي. او یاد لرئ سهار مې یو حدیث شریف کتو نبی علیہ السلام فرمایي دا میاشت مبارکه ده بختور دي هغه خلک چې د دې میاشتې قدر او تعظیم وکړلو. فرمایي دا میاشت مومنانو دپاره خوشحالۍ راوړي مومنان پکې خوشحاله وي او فرمایي په دې میاشتې کې منافق سړی تنګیږي